بلندران نشکن اونو دواش نو دورکشای بلندران نشکن اونو دخزا واش نو شاتلار شای درکاوی شاتلار شای شاتلار سیکن اونو پا دیستاری بلا شاتلار شای خرده برسته مکای باشنی می موږ نه غواړو چې کومه پېښه رامنځته شي تا ته هم زیان نه رسوو دا چې تاسې غواړئ کومه پېښه رامنځته نه شي نو خپلې وسلې به وغورځوئ ملګرو څه کوو خدای دې دا ووهي وروره ډېر ګواښونکی ګز دی مرسته وکړئ خبره به یو منو خرده برسته بکن باب کوئی کن با تیرو تا نمانه کن پایده که دون که مشمی واشنا سامادا وصله کتا کهو بسه نکوی چه تارم و وسه هی ملگریا ده هم خلاص لک کتا که ده هم زر کوا بالتا خبر نورم اوگ دوا آقا خزاو من دوار دا نمینه تا باید خلا واس لک کتا که نمو تو سوای ورورا تو هم خپل وسلخ قطع کن بگو نه ملگورو دی هم وسلخ قطع کنی نور رو خبرم بگده و بالتا وسلا دی قطع که کنه نو ماماش نی زبا ستا فرگورا باز نور لمانه نشه فرسی بالتا قضا خوشه که بانده برازا تو سکمه ملگریا گورا دا قضا باشنو Да това е интерпи, не сва забор. Пошка! Балта, да се каве! Балта, сабарука! Сабарука, сабарука! Сабарука, сабарука! Балта, да се каве! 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 Сабарука, балта! Хайде! Лекпати, учене ваше лево, е пресна вакай! Сама, да кума хабара мешка пасига! Сама, да рама оса! Сабарука! لیوانه لی دیزای نبرک که زرگو رازه ورود زرگو رازه چی دو بیگی لیوانه شو بخشا سمده چاوه چی دستی دیوانه درامالا سمده گرانه صاحب دیمو خرابه و سمده زهر سو بیرتا جورم سمده بیرتا جورم دست رزالا دی هر سی برباد کرل زده کسی هم نگوارم لی دیزای نوشارا پاشا دست حالا دی مون پتا باور وکر زمون باور دل لاسور که دست سو کبی په صحنه کې یو امیندواره ښځه برم ته نیول شوې وه یو سړي د هغې سرته وسله نیولې وه ویل چې واژنه مې مه پرېږدئ چې لاړ شم
وصله مخ کتا کهی مخ خپل وصله کتا کدی خوارت مورت ویلی بال تا خپل وصله کتا نکره تا هم مدار شویستی به ارورا او دی ویل چی خیر دی آرام و سمل گریا خیر دی سبارو که داسی مکوا سنگ ارورا او ویل چی دی فلم سانه پزل پوری راشی جو بای تو پر اختیار ودار شوی لا حقا نورسته چه وشول اخکارا دی چی چه وشول ارورا پروڈیوسر مون ټول وشړلو د دې لامل یې مونږ هم وشړلو ولې وشړلی هیڅ پوښتنه مه کوه ملګریا بازار په پروڈیوسر هم غوسه شو وروره سمه ده ملګرو آرام اوسئ ستونزه حل دي بښنه غواړم استاد شپږ میاشتې مخکې زموږ د ملګري مېرمن امیندواره وه پرې برید شوی وو هغه کله چې هغه مېرمنه یې ولیده ما ته یې څه چې د هغې په مېرمنې برید شوی وو ما ته یې څه ما ته وګوره دا چې ته څه وایې پوهېږې بالتا بالتا صبر وکړه چې زه دې پوه کړم هغه لیونی دی اوس هم خبرې کوي زه یې له دې ځای نه ورک شئ څه یعنې پیسې خو دې نه دې راکړې زه درسره ګورم بالتا بالتا برستا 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 کم اقلا بالتا درو دشا رو را جوانده و سی رو را تو ولی فکر کبی هر سنگا چو یو تو رو پی خمال اصر اوڑلی ملگرو سوستا و خرم سوستا رضا لما و بالتا سره کار وکا هر ورځ موټر مینځو او حلال روزی راسته راوړو نه داسې نشم کولای ما تل ښې دندې ترسره کړي داسې کارونه نشم کولای د ته وګوره فقط موږ هلته خیرات ټوله پاشا رضا له موږ سره ځای شه کار لوی و ان شاء الله چې په نږدې وخت کې به ښه مشهوره شو ښه مشتریان به هم پیدا کړو کاروبار به مو جوړ شي دا کار نشم کولای شرم دی الله الله یو مړی حلاله روزي پیدا کوو په دې کې د شرم څه خبره ده اوف خدایا پخوانیو ورځو پسې خفه شوی یم وزغمه وروره اوس داسې خبرې مه کوه ګرانه موږ فکر کړی وو چې له داسې حالت سره به مخ کېږو دوی د ځانګړې ډلې غړي بل هو شپږ میاشتې مخکې ټولو استعفا ورکړې ده خو دا د عاطف امیر دی د ډلې امیر و لږ لیونی غوندې دی دا چیرته دی اوس ورک دی شپږ میاشتې مخکې کله چې خپله دنده پرېښوده د یوې ولسوالۍ نښته کې ګډون کړی و په یوازې ځان جنګېدلی و او په نښته کې ټپي شوی و خو هغه په نښته کې ډېر کسان وژلي و له هماغې ورځې نه ورک دی یعنې لږ لیونی دی ډېر لیونی دی په ښکاره ډول یې خپل ځان د مرګ په خوله کې غورځولی و ډېر ښه دا کیف مې خوښ شو هغه بالتا نومی کوم یو دی هغه خوراک چې کوي خپله خېټه پرې ګرانه ده خیرات دی وروره چېرته ځې یو موټر راسره دی چې باید خپل څښتن ته یې وسپاره زه ځم ملګرو خدای پامان مخه دې ښه زه وروره ځم وروره زه خدای دې مال شه خدای پامان خدای دې مال شه ای لیونیه
په یوه خبره پوه نه شوم، هغه نه پوهېده چې تاسې د فلم ساشه ډاکټر مخامخ آشا بخیر لاړ شئ. په لاسونو مو برکت. پوهېده وروره، خو کله چې برهمده شوې مېرمنې ویلې زه امیندوار یم سمدلاسه لیونی شو. ولې وروره؟ ګوره وروره، زموږ په هغه ملګري یو ډېر سخت مصیبت راغی. مېرمنه یې امیندواره وه. لارین کونکو پرې برید وکړه، هغې خپل ماشوم له لاسه ورکړ. رښتیا وایي؟ هو رښتیا وایي. څه وایې وروره؟ د مېرمنې حالت یې هم ښه نه دی، له هماغې ورځنی حالت بل ډول شوی. ډاکټر ته هم لاړه، روغتون ته هم لاړه، خو ګټه یې ونه کړه. خدای دې شفا ورکړي وروره. ژوندی وروره. وروره ته هلته پام کوه، ډوډۍ لږه پاتې ده، زه ځم ډوډۍ راوړم. سمه ده وروره، په منډه لاړ شه. سمه ده وروره. دا کس څوک و؟ مهم کس نه دی، له ډرې سره اړیکې نه لري. په دې معنا چې شپږ میاشتې مخکې هم دوی د انګلیس ډیپلومات وژلی و. په ظاهري ډول ډېر ساده کسان ښکاري، همداسې ده که نه؟ په دې نه پوهېږم، خو په دې پوهېږم چې دوی زموږ ځینې ملګري وژلي. سمدلاسه یې پیدا کړو. خو عاکف، یو ځل د دوی غم وخورو. عاکف چې کوم سوري کې پټ شوی، هغه خپله راوځي. اندېښنه مه کوه. اته چې وایې نو سمه ده. لومړی د دوی غم خورو. مودي او بالته بخیر اغلی مدیر صاحب. عائشه ګل پیژنې؟ پیژنمې، په ټلیفون کې را سره خبرې کړي. آخر هم له نګرینې مو سره ولیدل. هو خوشحاله شوم. زه عائشه ګل ارسلانی یم. زه هم خوشحاله شوم. مهرباني وکړئ عائشه ګل، بازو موږ د نوې ډلې امر و چې په عملیاتو کې هغوی ته لارښوونه وکړي. د همدې له امله موږ ستا مرستې ته اړتیا لرو. تاسې نوې ډله یاده کړه، یعنې څنګه؟ د ډلې ټول غړي به مسلکي وي، موجودیت به یې هم پټ وي. دا چې هغوی څه کوي، کوم عملیات ترسره کوي، ټول به پټ وي. ښه ده، خو موږ ولې دې کار ته اړتیا لرو؟ مدیر صاحب، تاسو خو پوهېږئ چې تر نن ورځ پورې موږ خپل هېواد د یو لړ مصیبتونو نه ونژغورو. یا هم موږ ته اجازه رانه کړه چې وژغورو؟ داسې نه ده. چاته چې اجازه ورکړه شوه، هغوی څه وکړل؟ د دې لپاره چې هغوی د مصیبتونو مخه ونیسي، موږ ته یې نور هم مصیبتونه ډېر کړل. تاسو خو پوهېږئ چې زموږ وروستۍ څېړنې ښیي په منځني ختیځ کې لوبه له سر نه پیل شوې. د لوبې مرکز هم زموږ هېواد ګڼل شوی. د کوونکو موخه دا ده چې هغوی زموږ د هېواد له لارې په نورو هېوادونو کې هم خپله لوبه زر تر زره پیل کړي. مدیر صاحب، یعنې د تل په څېر موږ بیا هم د پردیو د لوبو لپاره قرباني ورکړو؟ له بده مرغه، په دې وروستیو وختونو کې هغوی دا فکر کړی چې په منځني ختیځ کې خپله لوبه لویه کړي. چې په تېرو وختونو کې هم دا هڅه کړې وه، خو دا ځل ډېر جدي دي. هغوی له دې نه ډارېږي چې ترکیه بیا د پخوا غوندې یو قوي دولت جوړ نه کړي او زموږ مخه ونه نیسي. او خو باید له دې کار نه وډار شي. موږ هم باید په خپل کار کې جدي واوسو. د همدې له امله باید سمدلاسه لاس په کار شو، یوه ډله جوړوو تر څو په اساسو حالاتو کې هغوی ته ډېر زیان ورسوي. موږ باید یوه پټه ډله جوړه کړو چې یوازې په همدې کار کې وروزل شي. پوه شوم، ډېر ښه. سمه ده، تاسې له ما نه څه غواړئ؟ زموږ په ډله کې باید پنځه کسان وي د اوس لپاره. ما دا پنځه کسان غوره کړي دي. تاسې څه وایې؟ یعنې دا هلکان بند نه دي، ډاډمن دي، ټول ښه روزل شوي کسان دي. څه فکر کوئ؟ نظر مو څه دی؟ ګورئ، دا هلکان بد نه دي، خو ما ته له دوی نه ډېر ښه کسان معلوم دي. ما ډېره پلټنه وکړه، په ځانګړې ډله کې پرته له دوی نه نور ښه کسان نشته. رښتیا وایې؟ ځکه چې له بده مرغه دغو کسان نوم له دې لیست نه وباسئ چې سیفای ورکړی دي.
بسته های جدید انترنتی روشن 3 جی بی در بدل 450 افغانی، 7 جی بی در بدل 899 افغانی، 15 جی بی در بدل 1499 افغانی. برای فعالسازی بسته 3 جی بی M3، برای فعالسازی بسته 7 جی بی M7 و برای فعالسازی بسته 15 جی بی M15 را با 555 ارسال کنید. عجله نمایید، با کمترین پول بیشترین اینترنت را به دست آورید. روشن نزدیک شدن. هی هی سخت خون کوی کله چ ګورې ځوانان خپل انرژي په مثبت لارو لګوي. ریښتینی قدرت د ګولډن پاور انرژي سره. خدمات مالی ویژن، تجارت بین المللی را با ما آغاز کنید. دختران دلیر و با شهامت کشور نیز با پیروی از راهکارهای زنان رزمنده و قهرمان میهن عزیز ما افغانستان در ادوار مختلف تاریخ وجیبه مقدس و میهنیشان را از یاد نبرده و با پیوستن به صفوف رزمندگان فداکار اردوی ملی افغانستان مصدر خدمت به وطن و مردم می‌گردند. راز موفقیت هر جوان در امو استعداد و علاقه‌اش است. اگر استعداد داشته باشه و علاقه داشته باشن که با اردو بپیوندند، اردو به اونا نیاز داره و اونا به اردو نیاز دارند. اینا وقتی که میان در اردو جذب میشن، مخصوصا کسایی که 12 پاس هستن، فعلا وزارت دفاع برازنا در نظر گرفته از طریق ریاست حقوق بشر و انسجام جنده، اینا به علاوه که داخل تعلیمات نظامی میشن، در پهلوی از اینا به هزینه وزارت دفاع شامل پوانتونای شخصی میشن و در ضمن از در بورسای هم در یک گروهی هستن که به ترکیه میرن، گروه بعدی به کشور هندوستان میرن، بازم همین کشور ترکیه ادامه داره. یعنی یک امتیاز بسیار کلان است بر طبقه اوناس و در وقتی هم که اینا فارغ میشن در دو بس بالاتر مقرر میشن و در جایی که خودشان میخواین. یعنی این از نظر اقتصادی هم بسیار کمک بزرگ بر خانواده است و از نظر اینکه حقوق خانم ها به دست میارن، از نظر حقوق خانم هم خوب است به خاطر امنیت اردو و به خاطر خدمت به مردم، یک موقعیت فرصت بسیار عالی است. دا وطن وظیفه. دی بایدن تکادمی تا خراغلاست. دی دوڑی خوالل و روستا دی خلی چاپیریال پا چٹکی سر تیزابی که گی. داست تاسو غاخونه دی. او داست تاسو دی خلی چاپیریال. وروستا دی دوڑی خوالل و بایدن تاری دوڑی نوروستا دی خلی لی تیزابی که دو چخا مخنیوائی که. او ستاسو دیر زخمند و غاخونو ساتنه که وی. بایدن دی دکترانو دی تایید وار زاوله. بله این است. رکشای پیاجیو، راحت و لوکس، مستحکم و با اعتماد. پیاجیو، ساخت هندوستان. موتورسیکلت پامیر. کاراباو، ساسو د بریا طاقت. خپلواک بې پرې او په زړه پورې نړۍ دا وخت هر ورځ د کابل پر وخت د ماښام شپږ بجې د شمشاد تلویزیون پر پردو او بی بی سي پښتو ویبپاڼه لا ډېر روسي خبرونه او هغه مسایل چې ستاسو خوښ دي، لوبې، اقتصاد، ټکنالوژي، ساینس او ډېر نور. ستاسو نظرونه به هم راسره وي. خپلې پوښتنې او نظرونه د خپلو رسنیو راسره شریک کړئ. نړۍ دا وخت ستاسو د باور وړ د بی بی سي نوی نیم ساعته خبري پروګرام. پا فکر که دسه گرزی پا خکار دوالی بوایا خواه که تاسه غواره داسه کسان پیدا که چه وازی دو اسلو پا کاروالو پوشی او ندر شی نو دا حالکان بد ندی خو که داسه کسان غواره چه ده واده و ملت لپاره دا زان قربانه والو لپاره پل مواله تبی نو زد زنگلی دلی پا خوانی کسان غواره گرم پارمی او ری دلی خو اوس مهال له هغوی سره کار کول د ځان وژنې معنی لري. عایشه ګل مېرمنې، تاسې هغوی پېژندلي دي؟ ډېر نه، تلویزیون کې مې لیدلي. څو ورځې خبر خپور شو چې هغوی یو بهرنی ډیپلومات وژلی او په قونسلګرۍ یې هم برید کړی و. یعنې مدیر له موږ سره مرسته نشي کولی.
په اجازه مو کمانډان صاحب. بلې. هو کوم ځای کې؟ سمه ده، نیم ساعت وخت نیسي تر څو چې نه یې راغلي لاس په کار نشئ. کمانډان صاحب اوس خبر راکړه کوم کسان چې موږ لټوو د کور اس په سیمه کې دي. سمه ده، سمدلاسه حرکت وکړئ. عائشه ګلې بریالی اوسه. ملګرو وګوره چې پرون شپه مې څه پیدا کړل. تراکا د جاهز باور پر نه راځي. داسې کار چې دا یو خوب و. اکف ته وګوره وروره، غیرتي ځوان. لکه فرونه کوم خبر شته؟ نه. همدارنګه یې لیف چې د هغې خبره یې منله، خو هغه هم شهیده شوه. خدای دې وبخښي. هغه اوس څه وکړي؟ زه د هغه په حالت پوهېږم وروره. هغه اوس ځان د مرګ په خولې کې غورځوي، غواړي چې یوه مرمۍ په دې زړه ولګېږي او له غمونو خلاص شي، مړ شي. وایي چې د مړه کېدلو لپاره پلمه لټوي. بیخي همداسې ده وروره. یو دوه ځلې یې اړیکه ونیوله، غږ یې له پخوانه ډېر توپیر درلود. د خبرو کولو په وخت کې حالت ډېر خراب ښکارېده. آها کفا، موږ دیوالې یوازې پرېښودو، خپله ورک شوې. خدای پوهېږي چې ته به اوس چېرته یې وروره. داشا جانانا ورځ دې دیدن دی، سبا به نوي دیدنونه. راشه جانانا زړه مې نری دی، د ژوند کدن خولې په ما راغلي دینه. راشه جانانا زړه مې نری دی، د ژوند کدن خولې په ما راغلي دینه. راشه جانانا باران ورورو را ورېږه. راشه جانانا سړم کې بیا هم فکر کې لاړې مولا. راشه جانانا اوس هم په غوسه یې. شپږ میاشتې تېرې شوې، اوس هم غوسه دې نه ده سړه شوې. دا چې موږ ستا ژوند ژغورلی، داسې ښکاري چې ګناه مو کړې وي. مشره، تا تر اوسه داسې احساس کړی چې ګواکې ګناه دې کړې وي؟ احساس مې نه دی کړی، خو ما احساس کړی. کله چې ما ته پیدا کړې، درې مرمۍ دې په ځان کې وی وروره. زه دې ولې وژغورلم؟ لږ پاتې و چې زه مړ شوی وای. زه څه وکړم؟ د هر چا وخت چې پوره شي مړ کېږي، تر څو چې د چا وخت نه وي پوره نه مړ کېږي. ګوره مشره، زه د دې ملا په ستونزه پوه نه شوم. فقط د ټولې نړۍ غم د ده په غاړه دی. ته کار مه لره ستا ورې، هسې نه موږ ډېر دردېدلی او ځورېدلی یو، ته موږ سره کار مه لره. داسې نه چې په ژړا شو، کار به هم رانه پاتې شي. سمه ده مشره، سمه ده، زه د نور نه ژړوم. شنې اوبه رڼې رڼې، کبان وهي ټوپونه. مشر د کښتۍ په سر په کبانو وایه سلامونه. صبر وکړه مشره، واوره. ځواني هغه ځواني وه چې د یار په غم کې لاړه. نور مرازه دیخواله بلتونه خدای لپاره. نور مرازه دیخواله بلتونه خدای لپاره. نور مرازه دیخواله بلتونه خدای لپاره. ځواني هغه ځواني وه چې د یار په غم کې لاړه. نور مرازه دیخواله بلتونه خدای لپاره. ووایه مشره، دا کبان ویسه چې رستورانت والا مونږ ته پتمه ده. ما ته یې راکړه مشره، هسې نه زه خواته کار لرم. ته یې مه وړه مولا،
استوری هوری را کرا کرا مشرا ما ته را کرا گورا مشرا در تر سو وایم دا مولا دیر زبان نشی کفلای تو گورا دا سی گردی گواکی چی و بمچاو دنی تا تایر شو بایوی خلا دی پا خیر خلاسا که استوری او خلا دی بنده که زخبل کرده و که سمانه مشرا سمانه زر کوا نه پوهیږي چې دننه څو کسان دي ټول ډېر پام کوئ دوه کسان دې مخته لاړ شي یو کس دې د چا لخوا نه سیمه کنترول کړي دوه کسان دې شاته لاړ شي ټول په یو وخت کې دننه کېږو پوه شوئ زر کوئ دې خوره بچبا څه کوئ ملګرو ها پیاله یې تر سره کوو کاکا ما درې ګوله ووهل آفرین دې په تا وي واخله دوام ورکوي د روشان پیرودونکو لپاره یو بل زیری د روشان میلیونر دوهم پړاو سره اوس د 1.5 میلیون افغانیو ګټونکی شئ همدانن په خپل حساب کې د 80 افغانیو او یا له هغه څخه ډیر کریډیټ کارت اضافه کړئ او د پچاچونې له لارې د 1.5 میلیون افغانیو ګټونکی شئ له دې پرته هر اونۍ 50,000 افغانۍ وګټئ ګټونکو ته به یوازې د 333 شمیرې لخوا خبر ورکول کیږي دغه وړاندیز د جوزا تر 10 نیټې پورې ادامه لري ایران اون که دی آقا موتاسیکلیت چی اوتون بار ماهی پر تخیجوی ریختی ها چی دی بیرند موتاسیکلیت غختلای خکلای او ستاندر جور شوی دی غم لره کول او دی خوشحالای راوستل یوازی او یوازی دی بیرند لی موتاسیکلیت سرا ولی دی نامعلوم آریکو سرا پستون زکی خود ټیکمور موبایل نوی موډلونه څخه ګټه واخله چې کولای شي نامعلوم اړیکې پکې بند کړي او ځان د ستونزو څخه خلاص کړي ټیکمور د اړیکې د کنټرول او اسانتیا لپاره د نامعلوم اړیکې انتخاب سره تاسو ته نوی موډلونه د مختلف رنګونو او ښکلي ډیزاین وړاندې کوي ټیکمور موبایل نوی موډلونه سره نور د نامعلوم اړیکو اندېښنه مه کوئ ټیکمور لوړ کیفیت د رویال د الارو اوپو نړی دی وی بو دی او بو دی کار باندې پرمختللې دستګاه د ښه محصولاتو تولید او د هر چا د خوښۍ وړ دی نړی پرمختللې ټکنالوژي په نړیوالو معیارونو برابر د تولیداتو په خدمت کې زموږ د ګران هیواد افغانستان لاسته راوړنه تل او هر ځای کې د رویال د انارو اوبه نه نه څومره چې غږیږي وغږیږي غالي غږ نه راځي د خواندن و رکو زادو چرچاب خلاص شوي پوښتنه ما کوه ټول ستونزه د اپډیټ تلیفون ده ستونزه د موبایل نه ده ستونزه په تا کې ده چې غلط موبایل نه ټاکله غږ د موبایل ال پی 7 پلس موبایل کوډ کوډ پروسیسر څلور ځله ایمیج بیټرک شپږ جی بی حافظه شپږ میگا پکسل کیمرا د ګوتې د نښان امنیتي سیستم پرسم کارت یته وای ټلیفون ال پی خه کیفیت د تل لپاره اټاک انرژي ټریک ډیر ژر د بایډن تکادمۍ ته ښه راغلاست د ډوډۍ خوړلو وروسته د خولې چاپیریال په چټکۍ سره تیزابي کیږي دا ستاسو غاښونه دي او دا ستاسو د خولې چاپیریال ورسته د ډوډۍ خوړلو او بایودنت هرې ډوډۍ نه وروسته د خولې له تیزابۍ کېدو څخه مخنیوی کوي او ستاسو د ارزښتمندو غاښونو ساتنه کوي بایودین د ډاکټرانو د تایید وړ زاوله لیوانه تا نه بس کم
شي ورب زما د زړګي غم شي یو ځلې بسرو شون د زما اته خند شو دا څه حال ده هغه بلور می ته یو څلو شروع یو څلو زو خونه یا خوشاوري نو ټاکل دا خزه قواره چد خو مناسب نه ده ته هم غواړی چې مشاور شي هغه هم له تحقیق پاله وای او د تر بچایا غواړم چې مشاور شم پستاخه د زربار آزاد پکا دا د ترزی ترزی دا خبرې پرې ځه دربار نن شپه 8 بجې لږ په قراره خور جانې مخه ته دی وګوره کنه زرکا ولې دې زینل لري لاړ شه ولې کبان مسنګ شي عملیات تر سره کبو نه خطا بره مسته شي لدې زینا زر ورکشه درته وایم لدې زینا لاړ شه وروره لره شه کنه موګه کلا بند کړیو تسلیمې در نشه ټول مردار کوي پروتو کا پروتو کا زبای تا تا وایم چې پروتو کا ته یې ماته څنګه وای عملیات څوک هم داسې مخته بیایي خپله خوله دې بنده کړه ټول پام کوئ هغوی پوه شول چې موږ راغلي یو تومانچه دې ماته راکا څه وایم تومانچه دې ماته راکا پام کوئ چې دې باندې ونه وځي پته ماشه چې هغوی دې نه راشي شاته دوه کسان دي دا نه ناراضي سمدار اموسی پریک دې چې راشي ځانونه ورته چمتو کړئ احمد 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 خی احمد مرسته وکي احمد ټفي شو زر مرسته کوم کي کسانو ولېګي غاګ مي اوري په دې وخت کې مخابره خرابه شو یو کس ټپي شو مرسته وکړئ سمد هغه ژغورستا تب څنګه دی ښه نه دی شاته وګرځي مرسته کوونکو ته په تمه کېږي پوه شوم سمده شاته ګرځو تر څو چې مرسته کوونکي کسان را رسېږي هغوی تښتي زه کولی شم چې دننه ورشم ما ته وګوره ته لیونی شوی که غواړې مرسته وکړه نو یو امبولانس راوغواړه نور څه کار مه لره دا امکان نه درلوده چې هغوی په موږ دومره زر خبر شي حتماً زموږ د راتګ نه خبر ول احمد مخابرې ته ځواب نه ورکوي لکه چې ټاپې ګوښه کوونکی دی اوس نو څه کوو سمدلاسه وردننه کیږو نه مرسته کوونکو کسانو ته په تمه کیږو دومره وخت نه لرو چا ته په تمه کیدلی نه شو ټول غلي شئ خدایا خدایا ته ډېر لوی ذاتې ماته شهید دل په نصیب کړه ودریګه تر څه کوي
یو کس وړاندې راځي. هغه څوک دی؟ له کوم ځای نه راپیدا؟ نه پوهېږم، خو وسله یې لاس کې ده. صبر مکوئ، ډزې وکړئ. یې وژنئ. عفیف ورورا جانارا خیم ټاپ دې څنګه ده؟ خیم ورورا خیم کومه ستونزه نشته. ته دلته څه کوې؟ له شهید دلو نه خبر شوم ځکه راغلم ورورا. ته لیونی شوی څه کوې؟ کېدای شي چې هغوی ته وژلی وي. انشاءالله چې دا کار هم کېږي. ما ته وګوره، که ځان وژنه کوې نو لاشه له پله نه ځان وغورځوه. هغه کار مې نه خوښېږي. جانارا دننه څو کسان دي؟ نه پوهېږم ورورا. سمه ده سمه ده، دفاعي ډزې وکړئ یا همه یې کوئ، توپیر نه کوي. وړاندې راځئ، څه کوو؟ شاته وګرځئ، ټول ځانونه پټ کړئ. هغوی ته یو ښه راغلاست وایو. چیرته ځې؟ تاسوکی هغه کی فرور دی د ځانګړې ډالې امر و پدې معنی چې فمیر هم دادی. رازه زمره، رازه پاسیکا راشای، راشای ټاپی بوزه زر کفای راشای. هم دومره بس دی، وسله دې وغورځوه. ما خو اوس فایل کړ. ګوره زه نه پوهېږم چې ته غواړې څه وکړې. که همداسې دوام ورکړې وژل کېږي. څوک غواړي چې ونه وژل شي؟ موږ هم دننه کېږو. مصطفی عادل احمد سره پاتې شه. پام کوئ چې تسلیم نه شئ، وسلې مو مه غورځوئ. که امکان لري نو زما مخې ته راووځئ. لوبه ساده کړئ، زه یوازې یم، تاسې ټول یئ. زر کوئ که نه؟ روشان پیرودونکو لپاره یو بل زیری د روشان میلیونر دوهم پړاو سره اوس د 1.5 میلیون افغانیو ګټونکي شئ. همدانن په خپل حساب کې د 80 افغانیو او یا له هغه څخه ډیر کریډیټ کارت اضافه کړئ او د پچې چونې له لارې د 1.5 میلیون افغانیو ګټونکي شئ. له دې پرته هر اونۍ 50,000 افغانۍ وګټئ. ګټونکو ته به یوازې د 333 شمېرې لخوا خبر ورکول کیږي. دغه وړاندیز د جوزا تر 10 نیټې پورې ادامه لري. نه نه سمره چې غږېږي وغږېږه غلې غږې نه راځي د خواندن و رکو زنو چرچیم خلاص شو شوي پوښتنه مه کوه ټول ستونزه د هبده تلیفون ده ستونزه د موبایل نه ده ستونزه په تا کې ده چې غلط موبایل نه ټاکلی هغه د موبایل ایل پی ایس 7 پلاس موبایل کواډ کور پروسیسر 4000 ایم ایچ بیټری 16 جی بی حافظه 16 میگا پکسل کمره د ګوتې د نښان امنیتي سیستم نجلۍ وې
خوی او طبیعت که سنگو میجی با مبلشلی لنگی با معالای دو مبلشلی بری با معالای دو آقا وخم داسی بدماش جنگ روی وزیران تا میول مالتا اشارم نلغی چی تش دلتا رازی مش شرم نلرو چی تش را غوارو پر شو دو درشاق وکی دوی والمش پا زن نشیدان کو والمش لرانیان دوی مال ای زنای ما صوب حرکت از کلی ما میریم واده دی پخپل خوش باندی وکی که بزور ور کردی زنوام پا کور که زده خور کردیم چی زید از پینجوری تا ور کردیم ارمان ننش پا ات او دیرش دقیقه آکی فرور هم داسه دایی حرکت بونو که واصله ده اغرده با مخبره واره با زرکه و خبره ما اگده با واصله ده اغرده با تاسه کارمه لره واصله مخکاته که کنانو ده سره واجنه ده سره چیزه نومی واجنه زرکه و ماشه ده فشار ورکه زرکه با داتا سوایی اومی ویل چی تاسی کار میلر ای زداتا ویم زرکا و ماشه تا فشار ورکا زرکا با زرکا با زرکا اومی ولا لمانا گناه کیگی داتا کار بو نکی لدی زینا روخ نشوه تلای زه حسنم جوانده نشوه تلای خوخ کار کیگی چی دالی وانه هم لزان سر بوزا تو با دسته نکوی، پام کوا چه دست بنکی دستا هم صبرو که، دست بنکی خستور یو مرمی دی خلاص شوی؟ یادا چه مرمی دی بنده شوی؟ پست انسانا وحشی زنابارا خدای دی در تخپل سزا درکی خدای دی در تخپل سزا درکی کم اقلا دی وصلی مرمی والی بنده شوا ها؟ والی والی ها؟ والی وصله دی نپاکاوی ها؟ ها؟ سو خپل وصله نپاکاوی؟ پاکاوی ها؟ پاکوی کنه باید خپل وصله پاکه که باید خپل وصله پاکه وساته تو ولی خپل وصله پاکه نساته نشار میگه کم اقلا نشار میگه خپل وصله پاکه نساته ها آکی پاکه آکی پاکه آکی فورو را خوشی که پاچه که زرکه و پاچه که سابر وکا آقا چاڑو و غرزاوا چاڑو و غرزاوا چه کهوی داسه مکاوا و بگوری داسی نکیگی سامدا و با گوره نه قسمتا پا کارو وقتی پورا شوائی و زن سو وکم تا کولی شده حقا مخواه نیسی آقا مر شو او سه سنگا مخواه نیسم و آیا ما تا او گورا تو خپل زن تا سفکر کوی نا چه ده زنگره دلی امروین سر زوری ولی کوی سامدا بخن اغوارم کبل زن تا مخواه مخشو سهل مکوام چه سنگا زوری زوری کل گئی ما تا او گورا خبر ملانی دیخلاس شیوی سغواری ها؟ بخنه می غوختله نور نه سغواری زلطانه یو سغوارم سغواری سغواری
ته له ما سره کار کوي؟ ژوندی اوسې. زه حسینه مې یو کار لرم. قومندان په شعبه کې مونږ ته په تمه دی. زه غواړم دا کیف پاړه په هر څه پوه شم. هر څه یعنې څنګه؟ هر څه مې ویل، خبره واضح ده که نه؟ ښه، رښتیا وایې؟ د څه شي بې کم عقله ته څه وایې؟ څه نښان ویشتونکی مړ شو؟ خدای دې تاسې ووهي. څه خبره ده؟ زمونږ په کسانو یې برید کړی. څه وایې؟ ټول مړه شوي. اوس به څنګه شي؟ سبا وشي، کار مونږ ته پاتې شو. کوم پلان مچ جوړ کړی له هغه نه نشو تېرېدلی. څه کېږي؟ یو دوه ورځې به په تما شو. نه کېږي، بیا هغوی مونږ ته وایي چې تاسې په خپل کار کې پاتې راغلی یې. که هلته په تا څه وشي سنجره، بله چاره نشته. زر کوه راځه چې ځو. صبر وکړه سنجره، ته ډاډمن یې؟ زر کوه چې ځو، دویم پلان پلی کوم. قومندان صاحب چیرته دی؟ پورته پورت کې دی. خیر راغلی. د کسانو حالت څنګه دی؟ د یو حالت خراب دی، بلې ښه دی. داسې څنګه وشول؟ تا خو ډېر ښه کسان غوره کړي وو. نه پوهېږم، په یوه شیبه کې هر څه بدل شول. کېدای شي چې موږ پوره چند والی نه وي نیولی. د پیښې مسؤلیت زه په غاړه اخلم. عایشه ګل ګرانې، بیا هم تاسې خو هغوی ټول وژلي دي. مهمه خبره هم دا ده، په اصل کې هغوی ټول موږ نه دي وژلي. یو ناڅاپه یو کس پیدا شو، د ځانګړې ډلې پخوانی غړی وو. کېدای شي مدیر صاحب یې وپېژني. څوک و؟ عاکف امیر. عاکف امیر و؟ زموږ عاکف، ته څه وایې؟ د کوراس په سیمه کې د کبانو کار کوو. یو ناڅاپه له موږ سره مخامخ شو. قومندان صاحب، زه هغه غواړم. څه؟ هېڅکله هم نه کېږي. هغه یو لیونی دی، خپل ځان هم تباه کوي او موږ هم. زه هم هلته وم. دا چې څنګه هغه دننه لاړه، څنګه یې کسان ووژل ومې لیده. جدي ګواښ سره مخامخ، خو بیا یې هم په کیسه کې نه وو. دا خبره هېره که عایشه ګل. قومندان صاحب، زه خو وایم چې عایشه ګل مېرمن رښتیا وایي. عاکف، سمه ده چې لږ لیونی غوندې دی، معلومه نه ده چې څه کوي، خو باور وکړئ چې هغه نه تکړه کس نه شي پیدا کولی. تر څو چې زه ژوندی یم، هغه له دې دروازې نه دننه نه شي راتلی، پوه شوئ؟ داسې چې ده نو زه هم ځم. دا چې عاکف له ما سره دندې ته نه پرېږدي، استعفا ورکوم. مخه کس د ځانګړې ډلې پخوانی غړی دی، ډېر وخت ښوونکی دی، پام کوئ. پولیس! څه خبره ده؟ پولیس، پولیس، لاسونه مو پورته کړئ! لاسونه مو پورته کړئ!